نوی چې کوم زکی مصطفی مینا ناراضی حضرت الله مینا ناراضی حضرت الله مینا رب پخپلا دا فیصله کړی دا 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 مینا دا حبیب دی بس زما مینا ناراضی حضرت الله مینا ناراضی حضرت الله مینا نبی چې کوم زکی مصطفی مینا ناراضی حضرت الله مینا ناراضی حضرت الله مینا مینا کا درب او د محبوب غواړي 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 مسا تبیاز لکی دبل چا مینا ناراضی حضرت الله مینا ناراضی حضرت الله مینا نوی چې کوم زکی مصطفی مینا ناراضی حضرت الله مینا ناراضی حضرت الله مینا د قدر او قیمت نه خبر نه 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 اغختل بلال مجتبا مینا ناراضی حضرت الله مینا ناراضی حضرت الله مینا نوی چې کوم زکی مصطفی مینا ناراضی حضرت الله مینا ناراضی حضرت الله